السلام علیکم ناظرین عمر وزیر سلام قبول کی ناظرین نن 3 دسمبر دے یوم معذور ورځ دا ناظرین دلتا قبائلی اضلاع کې به خصوصا موږ دغه ذکر وکړو چې التا خلق د لینډماینز هم شکار کیږي معذور شي او داسې اوورآل پاکستان کې چې کوم دی معذور ورځ په ورځ زیاتیږي په دې معذورو کې هم مختلف قسمي ځینې هغه معذوري چې هغه خدا ترسي دپاره کینی غوښتنه شروع کړي بل کس ته لاس نیول شروع کړي یو داسې معذوري او د دې سره بل داسې معذور هم وي چې هغه په ځان باندې اعتماد وي هغه بل ته سوال نه کوي خپل کاروبار شروع کړي او ایون داسې معذور هم شته دی چې هغه په خپله یو سافټویر هاوس کولاو کې تعلیم حاصل کی کاروبار شروع کی نور چې کوم خلک کی هغه ته روزګار ورکی نن یوم معذور په ورځ باندې قبایلی اضلاع کې سوت وزیرستان کې هم هلته د دې په حواله سره مختلف پروګرامونه شوي وو داسې کورم کې هم پولیټیکل کمپاؤنډ ټانک کې هم په دې حواله سره تقریب انعقاد شوي وو نو نن دغه ورځ چې کومه ده جرګه نیوز هم د معذورو په نامه باندې کوي او جرګه نیوز چې کوم دی هغه د خپل د طرفه معذور ته پیغام ورکول غواړي چې ستاسو د مشکل حل کولو کې به جرګه نیوز چې کوم دی هغه به برپور خپل کردار ادا کوي نو موږ چې کوم یو هغه معذورو سره به هم خبره کوو داسې چې کوم پارلمنټیرین دي هغه نه به هم تپوس کوو چې دوی ته اوسه پورې معذور دپاره څه کړي دي ناظرین دلته چې کوم صورتحال ده قبایلی اضلاع په هغې کې اوورآل سیچویشن ښه نه دی خو بیا که د نارت او سوت وزیرستان موږ ذکر وکړو نو په هغې کې مین مسله د لینډماینز هم ده هلته دهشتګردۍ په وخت چې کوم هلته مینونه خښ کړلی شوي وو په هغې باندې اوس عام خلک چې ورځي نو هغه د دې شکار کیږي وروسته هغه خلک چې کوم دی په معاشره باندې هم بوج جوړ شي او په ریاست باندې هم بوج جوړ شي ځکه چې هغه په خپله کار نشي کولی نو هغه د بل اسره باندې کېناستو ته مجبور کړلی شي وخت نه وخت د لینډماینز چې کوم دی د دې حوالې سره هم آواز اوچتیږي مختلف تنظیمونه مختلف خلک چې کوم دی د دې د صفایي دپاره آواز اوچتوي نو نن موږ به په دې باندې خبره کوو چې معذور چې کوم دی هغوی کوم حقوق دي آیا دوی ته د ګورنمنټ په لیول باندې هم حقوق ورکړلی شوي دي نه دي ورکړلی شوي د دې په زندګۍ کې بهتري رادرومي که څنګه دي ناظرین دلته موږ سره به دا فاټا ډیسیبل ارګنایزیشن چې کوم مشر دی عرفان الله هغه به هم سټوډیو موږ سره جاین کوي او داسې چې پی کې 114 کوم ایم پی ای دی او ډیډک چیرمن نصیر الله خان وزیر هغه به هم موږ سره په پروګرام کې اخیری حصه کې رادرومي نو زه به درومم عرفان الله صاحب سټوډیو ته راغلی دا راته ووایه چې اوسه پورې ملیټري سایډ د طرفه او داسې سیول ګورنمنټ چې کوم دی هغوی تا سره څومره مرسته کړې ده په دې حوالې سره او دا هم راته ووایه چې تاسو د فټا ډیسیبل ارګنایزیشن چې کوم دی اوسه پورې تاسو د مزدورو خلکو دپاره څه کړي دي شکر الحمدلله مونږ ارګنایزیشن ورسره ورسره 11 کور چې مونږ سره سټارټ واخستو د ارمی تعاون سره اوسه پورې کم جنوبی وزیرستان کې تقریبا 400 نه زیات خلکو خپې او ورسره ورسره لاسونه مین چې کم بیا مسله وه دا خو به مونږ څه پیشنټ بدل ته راوستل سوابۍ ته دا هغوی ته بیا په دې لاره کې ډېر مشکل او چل فاونډیشن ورته وایي هغوی سره زمونږ هغه ده د 11 کور ترو باندې نو هغوی دا پیشنټ ډېر ښه طریقې سره دلته به بیا پرابلم مونږ دوی ته وایي چې تاسو هلته چې یو سیټ اپ برابر کړي ورته وزیرستان کې چې هلته دوی نږدو سره ځي لاره ورته اسانه دا مشکل نه وي ولې مزور سره چې دا هغه وشي دا ثوابۍ ته راځي د هغوی کرایې بیا چې کوم مشکل دی ورته دا ډېر مشکل کاری
نو التا الحمدلله وس وانا چې کم هغه د سنټر د ریهاب سنټر وته یا فنکشنل شوه د التا خلق ورزي دا غو التا نږدې باندې کار کوي نو ډیر مطمئنه دي چې دا غزه کم مزور دي دویم عمر په ایجوکیشن کې کم دې کل مونږ سره جنرال شاهین مزر محمود صاحب کما کوټه اناونس کړی و موجوده چې کم کور کمانډر دی الحمدلله غې باندې عملی کار وکړو په دې وخت کې مختلف آرمی اور ایف جی سکولونو کې زمون کم قبایلی سیمو اتلس مازور دي چې هغه پری اپ کاسټ سبق وای سکول ته روان دي ان شاء الله دا سي نور څه مازوري کنا هغه به مون سکول ته هغه کو دا خو مون سٹارټ په ایجوکیشن کې واغستو هغه سره سره په جنوبی وزیرستان کې کم دری ہے بغه د وزیرو علاقې کې خو جوړ شو زمونږ غه د آرمی تاون سره ان شاء الله چې په محسود ایریا کې به مونږ یو ریهاب سنټر جوړو ور سره د سنور ضلع شو شمالي وزیرستان شو لکه اورګزی شو با جوړ شو کورما کوشش به زمونږ دا وي چې هر قبایلی ضلع کې دا ریهاب سنټر جوړې کو ان شاء الله امید ده په دې هغه کې هم موږ سره ټول چې کوم سپورټ یا پاک آرمی کړه ده اوس پورې په ګراوند باندې موږ ته د سیول ګورمنټ سم علي اقدامات د قبایلی مزدور لپاره نخ کاری نو دا مطالبه به زمونږ د سیول ګورمنټ نوم خاص کړ د وزیر اعلی او گورنر صاحب نه په کار د دې خلکو خو د ملک لپاره قربانیان اور کړي دي سره سره دا پول یو نیچرلی هم ډیر زیات مزدور دی ډیر چې هغه ډیر زیات مشکلات سره مخ دي په پاټا کې زموږ خو کوشش دی چې په دې ریهاب او ور سره سکول کې چې کم سټوډنټان دي ور سره چې کم جاب مین مسله و د جاب زوم دا چې زمونږ خپل 2% کوټه ده خو هغه باندې عملی کار نه کیږي بیا په 2013 کې دریم دسمبر چې کوم عالمی د مزورانو ورځ مناوی گی اغه گی په نشتر حال کې پروګرام وزیر اعلی صاحب زمونږ چې کوم کوټه و 2% اغه اعلان کړه او 4% ته بڑا کړه خو مسله دا نه ده چې وزیر اعلی صاحب کستا سو د جرګ نیوز سره زمونږ आवाज اوري یا د سیول ګورنمنت چې کوم چارواکي دي نو په کار دوی ته دا کتا سو کوټه زمونږ هر څو ناغه کوي څو پوری چې په هغه باندې عملی کار نه شوه دا سمنه نه لري زمونږ مو مطالبه دی چې کوم قبایلی سیمو مزور دي دغه مشکلات چې کوم هغه د پدې باندې تاسو زر تر زر راځي سونه به عملی کار کېدای شي دا و کې تاسو د تاسو ذمہواری جوړي دا تا د کوټي ولا خبره وکړه عرفان الله تاسو ته سمره کوټه ورکې درکړې دي ځکه چې تا خبرې با چې کوم مزور دي هغه به هم او ځکه چې هغه د خپل حقوقو نه خبر شي سمره ریټن کې سمره ده ریټن کې عمر بای مازور خو تا ته پته ده چې په قبایلی سیمو کې چې کوم سیول زمونږ غدي هغه کې خو مونږ لګیا یو دوی وای چې مونږ نور ناغه خلو سرکاري سکولونو کې اخو کېږي چې څوک تلل غواړي ور سره دا کوټه چې کومه ده په خپل چې کوم سټوډنټ مازور ای هغه ورنه پیدا خسته شي ولی چې دا رنګ ته چې د چا بچی لکه مزوری د غو ډیر زیات ګن تعداد کې دي نو د لپاره مونږ سیول ګورنمنت دا غو کو چې تاسو په دې باندې غو واخلې چې دوی مشکل کې غراشي کمې نو په خپل چې کم سټوډنټ مزوری سونه هم چې کنه اغه کغواړي چې زه اغه کوم په آرمیا ایف جی سکول کې زه تعلیم تر لاسه کوم نو اغه ته د کوټه نه غ پیدا کړی نه کوټه 2% تا 3% تا 5% تا د مزور سومره کوټه ده په دې کې مونږ سره 3% خو زمونږ د ور سره خو دا رنګ ته چې کم سټوډنټ عمر به راځي چې سونم مغی چې په خپل مزور دی کې بیا غ نشته اغه ته داخله ورګي ښه عرفان الله دغه تاسو خو په دې کې تجربه شوي وي لکه تاسو سره څومره مزور دي د قبایلي اضلاع چې تعداد یې څومره دي چې هلته مزور شوي دي څه داسې ډیټا شته دي پا
په دې کې عمر بای تاسو خبر دی چې دې باره کې تاسو سوشل ویل پیر چې کوم زمونږ قبایلی زلو د پاره کوم غد جی عرفان الله سي ما کې لاواز تاسو جی جی اوس تا آواز راځي جی عرفان الله آواز درځي جی عمر بھائی تاسو آواز راځي خا خا خبره تجاری وساته مونږ څه خبره خبره مده کوله چې کوشن دوباره ریپیټ کړئ کنه لکه هغه سره برا چې مې نه کال رالو دا ډراپ شو ته داسې وکړه چې ته خبره دغه شروع کړې وا چې ما تاسو دغه وکړو چې تاسو سره تعداد څومره تا وویل چې که دغه تاسو معلومات د سوشل ویل عمر بای دا سیدا چې کم د مزور هغه دا په کبایلی سیمو کې چې لکه د جنگونو کې ورسره ورسره پولی او نیچرلی کم مزور شي مونږ سره خو په خپل چې کم پته د مونږ ته خپل په ګراوند چې مونږ کم کتلې 15,000 دا غه دی مزور دی چې مختلف مزورې لکه پولی شو نیچرلی شو ورسره ورسره د په دې جنگونو کې غشوي دی مزور شي نو دې پر زمون کم سوشل ویل پیر ډپارټمنټ عرفان الله دا سوشل ویلفیر چې تا کومه خبره وکړله هلته شم الله خان دی هغه هم دا هلته وایي چې اکټیو یو کردار دی نو عرفان الله دا کال دې ډراپ شو بیا که نه او کنه واز کټ شو مې کول ته رالو دې د وځي خا دا کال دا بهر ال کسان ته په کار دی خا زه تا نه بیا کوېشن ریپیټ کوم جی جی عرفان الله تاسو چې هلته کوم هشام الله خان ده چې کوم هغه ویلفیر ډپارټمنټ مشر به ورته ووایو نو هغه رویه څنګه هغه دلچسپي شته دی په دې شیانو کې نشته دی تا وویل چې صرف ملیټري موږ سره هیلپ کوي نو هغه څنګه رویه ده عمر بای څو پورې د منیسټر صاحب خبره ده اول خو زمونږ منیسټری خالی وه د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم ګورمنټ و په خیبر پښتونخوا کې هغه ټایم کې وه په دې ګورمنټ کې اوس هشام انعام الله صاحب چې رالو نو مونږ سره خو چې هشام صاحب کوم پروګرامس کې هم راغلی دی ډېر سینسیر دی هغه مونږ دپاره مینځ کې پکې د منیسټری چې کله چارج اخیستی دی کوټ پکې رالو چې یو میاشت کې دا بیا مینځ کې دا کرونا وایرس چې کوم هغه راغله دې د وجې الحمد هغه ډېر زبردست هغه جوړ کړی خو که هغې باندې حکومت دې سره اګری شو نو دا به مزورو چې کومې مسلې دي قبایلي سیمو دې کې به ډېر زیات کمی راشي هشام انعام الله صاحب سره مونږ په ګډه باندې چې کم پروپوزل تیار کړی د مزورو هغه دپاره خیر کې ګډې دپاره که هغې باندې ګورمنټ عملي هغه واخیستو نو دا به ډېر ګټور ثابت شي د مزورو مسلو کې عرفان الله قبایلي عضله کې چې کوم مزور دي نو هغوی تعداد زیات د لنډمینز د وجې نه دی د پولیو د وجې نه دی نور داسې اکسیډنټس د وجې نه دی تاسو خو دومره پته لګي چې هلته زیات تعداد د کوم مزورو دی عمر بای زیات تر چې کوم دي مزوره دا نیچرلي او پولیو د وجې دي لینډ ماینز او ورسره بم بلاسټ کې هم داسې واقع شوي دي خو هغوی هغه د نیچرلي او پولیو په نسبت باندې کم ده او دغه تعداد چې کوم دی دغه په دې اووه قبایلي اضلاع کې په کومه ضلع کې دا دې تعداد زیات دی دومره تاسو ته معلومات کیږي چې کوم د جنگونو نه ځپلی شوي دي عمر بای په دې ټولو قبایلي سیمو کې د شمالي او جنوبي وزیرستان کې بیا د بم بلاسټ او لینډ بیا مزور زیاتې پکې شوي دا نورو ضلعو په نسبت باندې او تاسو چې کوم ارګنایزیشن دی نو هغه صرف تاسو هغې ریهبیلیټیشن باندې کار کوئ که نه د هلته چې لینډ ماینز چې کوم دي
هغوی لري کې دو د پاره هم تاسو کوشش کوي ځکه چې الټیمیټلی به دا د مزدور بوج هم په تاسو باندې اچیږي نو داسې لینډماینز چې کوم دي هغوی لري کې دو د پاره عمر به دا تا بالکل عمر به دا تا ډېر ښه سوال وکړو د هغې د پاره کوم دی تا ته پته ده د لینډماینز کومه مسله ده هغې باندې لګیا د کم پخوانی کور کمانډر و جرنل شاهین مظهر محمود صاحب او کم موجوده دی نعمان محمود صاحب دې باندې ملیټری ډېر زیات کار سټارټ کړی دی دا کار ډېر مشکل دی ولې چې کم ځای کې چې ماین د دوی کم ماینونه یي که نه هغې باندې ایریا پته یي چې دې ځای کې ماین دی دې ځای ته به تاسو نه ځای دا لاره هغه نه ده خو کم چې ترخګر و یخي دي هغوی خو پته نه لګي دا هغه ډېر مشکل دی نو هغې کې د آرمي کم ټیمونه دي ولې چې د لینډ ماین سره د سیول سره سره کم د ملیټري کم کسان دي اکسپرټ دي چې په دې باندې کار کوي د دې سپایه کې لګیا دي هم ډېر زیاتې پیک شوي دي ورنه وفات شوي دي ورنه څه ورنه مزوره شوي دي مشکل کار دی خو انشاءالله چې کوم ته دوی کار پر روان کړی دی امید دی چې زر نظر به لینډ ماینز نه د زمونږ قبایلي سیمې دا به پاکې شي عرفان الله دا یو سوال به هم تا نه وکړمه چې تاسو هلته سوت وزیرستان چې کوم هلته مزور دي یا نارت وزیرستان دي یا نور قبایلي ضلعه مزور دي نو هغه کله کله موږ ته هم خدشات راوړي ووایي چې زموږ دغه خدشات دي او د انټریکشن مسله یي شاید د کمیونیکیشن مسله یي نو داسې څه صورت هلته څه صورت حال دي تاسو هغوی سره رابطې یي نه یي څنګه پوزیشن دی زمون خو عمر به تا ته پته ده ارګنایزیشنز خو په قبایلي سیمو کې ډېر زیات دي چې هغوی کار کوي د چا څوک په ایجوکیشن کې کار کوي څوک د مزورو باندې زمون کم پارټ ډیسیبل ویلفیر ارګنایزیشن زمون خو مقصد هم دی چې مونږ د مزورو چې کم مشکلات دي کې زیات نه زیات کمی راولو نو زمون خو د هغوی خو خپل هغه دی وزیرستان کې هم داسې لوکل ارګنایزیشنز ده چې هغوی مزورو هغه باندې کار کوي نو هغوی سره خو رابطه کېږي خو زمون چې کم مین هغه دي د هغوی پرابلمز دي لکه هغوی د ریهاب سنټر مسله وه هغه حل شوه ورسره ورسره بیت المال اپیس چې کومه مسله وه هغه هم حل شوه هغه شوی دی سوشل ویلفیر چې کوم هغه دی هم مونږ منیسټر صاحب سره لګیا یو انشاءالله هغه به شي ایجوکیشن کې چې کوم هغه دی هغې کې هم دا د کوټه هغه شوي د هغې باندې عملي کار روان دی نو د هغوی خپل یو هغه دی نو رابطه کېږي چې مونږ نه څه ورسره کېږي نو مونږ ورسره خپل هیلپ کوو دا مزور چې کوم دي هغه څنګه دي داسې خو نه دي چې لکه مزور هم په داسې کارونو کې لاس واچایي سي هغه د خپل مزورۍ د وجې نه ناجایزه فایده اخلي نو داسې څه رجحان داسې خطره تاسو محسوس کوئ که نه تاسو مطمئن یې مونږ خو عمر به مونږ په چا باندې هغه نه کوو د دې خو مونږ ته علم نشته چې څوک هر څه خپل یو هغه باندې د هر چا خپل هغه دی نو هغه به دا کوو چې څونه هم زما به هغه دایي چې کوم هم ارګنایزیشن یي چې څوک د دې مزورو خیر ښېګڼې دپاره کار کوي دا یو نوبل کاس دی هغوی ته به زما د هغه یي چې تاسو د زړه نه د دوی دپاره ولې چې دا زمونږ د مشرې خصوصي خلک دي دوی دپاره چې مونږ د زړه نه څه هم کوی شي دوی مشکل کې کمی راوستی شو هغوی دپاره مونږ د زړه نه کار وکړو عرفان الله بس اخري سوال ته نه کوم دلته ما په انټرو کې هم دغه وویل چې دوه قسمه مزور دي یو هغه مزور دي چې بل ته لاس نیسي سوال محنت کوي یو هغه مزور دي چې هغه په ځان باندې اعتماد دي که ځان چې ګورې نور دي دلته اسلام آباد کې هم یو کس ما سره میلاو شوی هغه سافټویر کړی اوس نورو خلکو سره هیلپ کوي نو دغه د ژوند څومره فرق دی یو داسې مزور چې سوال کوي او ستا پیغام به څه یي چې تاسو په سټیټ باندې هم بوج ما جوړیږي او په معاشرې باندې هم بوج ما جوړیږي تاسو خپله مزوري یو جواز ما پیدا کوي په ځان باندې اعتماد وکړي نو دغه به تاسو څومره فرق ده زندگی د داسې خلکو ته به څه پیغام ورکول غواړي بلکل عمر به زما خو به پیغام دی د زمونږ کم رونه دی خصوصي خلک چې یو واقع تاسو سره وشوله انسان چې کوم مینځ کې دا خو زندگی ده کله به څنګه یي کله به څنګه یي
خو تاسو به کم مزوري ده به خپل مجبوري نه غنه چې کم مخ کې نورمال لای په دې ژوندۍ سره به مونږ مقابله کوو د معاشري طبقه چې مونږ هم د معاشري خصوصي خلک یو او دارنګ ته عمر به دا ستا ډیر ښه غه ده دارنګ ته مزوري چې هغه بیا پینانشلی ډیر زیات هغه مجبور شي چې دغه ته راشي نو دې ځای کې زما سټیټ نه د هغه نه ګورمنټ نه زما دا مطالبه وي چې تاسو د دې دپاره په عملي طور باندې داسې هغه واخلئ د دې خیر ښېګڼې دپاره چې دوی بل محتاجین تاسو هغه کې چې دوی بل چاته لاس ونه نیسي د هغوی د دې معاشرې یو مفید شهري جوړ شي نو دا به زما پیغام دی زمون چې کوم خصوصي ورونه دي عرفان الله صاحب دا ټایم را کولو ډیره مننه ډیره مهرباني ثانک یو ثانک یو ناظرین میر سره سټوډیو کې پی کې 114 ایم پی اے نصیر الله خان وزیر چې دا ډیډکټ چیرمن هدا هغه غلای دی ایم پی اے صاحب دغه مزور رز دو نو په دغه والا سره و ته مزور خلق ته څه پیغام ورکول و غوړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول نوال ز عمر خان اتو او د یود نیوز چې کیو جرګه نیوز چې کیم دی دغه شکریا دا کاوه چې په دغه اهم ټاپک باندې تاسو مې جو خاص تلی 3 دسمبر 3 دسمبر چې کیم دی دغه د مزور په پیرا دنیو کې یو ورځ مناو کول یې په دغه سنس کې مناو کول ول ټکه استعمال شي خو خیر اینی هاو زدا وی چې انکریج کول دې پر ادی تایوا حوصله ور کول دې پر ورځ مختص شوی دو په دغه رز باندې لکه مقصد لکه دغه څومره چې دنیو کې مازوري دي اګه مطلب جسمانی چې مطلب شې نه وي یا مطلب دماغي مازوري هم پکې کېدای شي د هغه خلک ته یو هو پر کول دي کنه چې د ډیسیبلیټی چې کی مقصد وکنه دا اکچوال د تو د ژوند د درول د پرانه دو الله تعالی یو افتر واسطه الله تعالی یو د سه غدر په نور واسطه کنه چې ته مشکلات کې ته په امتحان کې اوچاولې خو بیا د حوصله چې کی ماوي حوصله ډیر مازوري ته لکه بیا واپس یو کې سمخبر کوي په میدان کې په دغه دنیو کې بیا جنگي شي زو مثال د عرفان الله جان در کو عرفان الله جان د کور مې یو کام عمر جان کوي چې فاټا ډیسیبل فاونډیشن یې جوړ ک فاټا ډیسیبل فاونډیشن د پدغ بیس باندې وچالو چې 15000 ممبرز د ځون سره راغړل دای په وار افیکټډ دای لکه یو دماکا کې د دوب شه زیاش ولې ا غریب لکه زوم اول چې وکړه کنه زواس ور سره خپاش ولا چې د مخ خوږیږي زبون شنکای نن دینه مازور دی د غوار چکیم د میش په ټرایبل ډیسټریټ کې چکیم افیکټ سي چکیم وی خو دا کوم د ځوانون چې رومخ کې شول د خلک سره یو ځیکا ایغه د پر اسې کنه ځخ چک په هر پلیټ فارم باندې دای وشه د زدا وی ای ها چې د اغه مازور خلک ته بیا واپس طاقت ورکا چې توس مازوري نه یی اته څو د سره ډیر اته څو د سره طاقت یو ار کیپبل ټو ډو اني ثینګ کنا خو صرف همت ما هر کا وای نو زدا وی ای چې دا میسج د نیو د پر کافی دی چې د عرفان الله جان غوندې او د نور داسې ځوانون چې کیم په د فاټا ډیسیبل کې یا مطلب نور چې کیم ډیسیبل فاونډیشن چې کیم چې په خچار کو چې هغه خلک دا ورته وی ای چې نه مشتا صرف اور صرف دا په چاره چې مش مازوري ما بولای مش تاسو دا هستار کوي چې تاسو د پر اپورتونټیز نو دا اپورتونټیز زدا وی یا چې ګورنمنت خبر پختونخوا ګورنمنت اف پاکستان او پیرا دنیو په چاره چې دیتای مش تای کنه کوټا جوتا کی جابز ور کی دیتای کنه اډوکیشن دیتای پر هلپ کی ولې چې غریب سړی چې مازوري شي نو د یو غریب ته به څه کنه ډیر جوړ مشکلاتي نه وي نو مش د یو غریب لپاره ان شاء الله تعالی پر پلیټ فارم باندې د عرفان جان غونډه خلک او داسې فاونډیشنز ان شاء الله تعالی موږ ملاتړ وکړو ام پی اس ابو دوه قسمه خلک دی یو هغه خلک دی چې خدا ترسي د پروډکشنی نوبل ته لوس نسی سول کو او بل داسې خلک دی کڅنګ رنگ چې عرفان الله جان دا یا نور داسې دی چې دا په خپل جون باندې اعتماد وکړو باروسا وکړو نو ګټل شریک کو په دغه دوه قسمه سوچ کې ته څه فرق محسوس کوي دا که زدار وی چې د میج د سوسایټي چې کی مقصد وکنه یو سایټ ته ډیسکریج کول او یو سایټ ته انکریج کول ډیفرنس دی دا چې کی موڅ وی کنه چې یار دغه طرف ته روغلل څنو مې دی چې ګرد ته یغه ته تقریبا ګرام نه دی ول دښته میج اپورتونټیز نه دی ورکړي دا ډیسکریج کړي دی میج
چې هر مطلب تاسو په سوسایټي کې د تاسو د چکیم غدای کنه تاسو کمزوري یې تاسو مزوري یې تاسو مش په چاره چې هغه ته یو لیار ورکی زخبل اکثر دا وی چې یار ټیکنیکل ایجوکیشن چکیم دای ټیکنیکل ایجوکیشن د میش ټوټل چې څومره مطلب په پیرا پاکستان کې د میش چکیم دا ډیسیبل څومره هه ډیسیبل ځوانون چکیم دی دغه ته د ټیکنیکل ایجوکیشن ولا شي ټیلر دی جوړ کو کمپیوټر آی ټی کې د زور ولاګوي ضروری نه د ډیسک ولا چار د ورس دا کو چې د میش په دغه کې اپورتونټیز ورته کریټ کی چې دا خلک میش پروموټ کی دا میش داس نشي پرش ولا ان د اند څه کنه هغه مړی هغوري هغه څه کنه د نیو سره د چکیم د نیو چکیم چیلنجز موتا دی سیم ایگزیکټلی چیلنجز دی ته دی ټیکش ولا زوې په غاټ لیول باندې یو سوچ کو د یو خپل کیپاسټی کې وی خو هغه چیلنج هیو چیلنج دی نو زدا تا چیلنج دې چیلنج شکیم د دنیو سره د مقابله دی په چار دی کنه چې میش اغه د انکرج کیږه د پره د داروشي لکه د سرنګ چې تو سره بدل په خپل ټیم کې د څه ځوانون دی لکه د سرنګ د توس کیمرامن یا مطلب نو د څه کسون د دې په ویل چیر کې د چار کړای شي خو چې د خلک د میش ټیکنیکل ایجوکیشن ورکی او ټیکنیکل ایجوکیشن باندې عرفان الله جان سره د میش ډیر جامې شوی دی سوشل ویلفیر منیسټر د میش سام نام الله خان صاحب سره په دغه ډیر جامې شوی دی د میش وزیر اعلی صاحب انتهایی زیات په دغه کې فوکس دی کور کمانډر خیبر پختونخوا لکه اني کور کمانډر چکیم 11 کور کې مشر چکیم کمانډنټ بی اغا غریب سې کنه انتهایی زیات په دغه کې لاګیا دی آی جی اف سی نورت آی جی اف سی ساوت دا په دغه کې لاګیا دی چې میش د مزوري ځوانون بچیون دغه ته یو داس اپورتونټی ورکی چې خلک په خپل پښه باندې وداري خو خامخا اپورتونست نشته په هر یو سوسایټي کې په هغه کې به څه ځای نه کې خلک نه څه کنه مطلب د خپل ګروپي ورته شو کوي غریب مطلب لکه ځون ته څه کنه څه نه غکړي به هغه خلک ته مجدا وي چې تو سارا ګورنمنت سیمپاتي شته دا یې تو باندې زړه باندې شي خو خدای ګران تا وکسي د کمیونټي سوچ شریکه ان شاء الله تعالی چې اخر کوه توس ګټه وي پکې د ټوله خلک ګټه وي پکې ایم پی ایس اب ساؤتھ وزیرستان نارتھ وزیرستان چې کوم دایا اکثر پاک خلک د لینڈ ماینز شکار شین نو اغا مزور شي په نتیجه کې اغا په ریاست باندې هم بوج شي او په معاشره باندې هم بوج شي ځکه چې اغا ګټه نشي کړل او دا غو مسله بار بار اوچتی جی ها نو په دا حواله سره د یو ایم پی ای په حیثیت سره تو سکړی دی وسپورا زه خو په لکه زه دا وایي کنه چې انتهایی جو د افسوس الغدای کنه بس او ورته وایي څه کنه چې یو کیسا و الله تعالی رو پوند رواستلا او بس الله تعالی دوم د خیر سره په دغه کې په دغه امتحان کې خیر سره وبوسی ډیر مشکل نو ډاوټ ډیر مشکل بیا زه په ټول نه زیات په د ساړی نه زیات زه په ټول نه زیات خپګه په زنا نه باندې د میش داسې بچای لکه موڅه کنه مطلب چې څوکول اول 18 کې د مکا شوی بیا وړکی کې بچی کوي چې مطلب سترګې لګېدلې وې لوسینې لکه داسې بچی بوندې بیا د مو ډبل زړه بادي شي لکه بس زه ته وایي چې لکه عرفان الله جان یو د میژ په جنوبي وزیرستان کې زلیخه حبیبي دو هغه یو جلکۍ چې کیمه یو افشه مزور شپله خو دو همت پکې وو تعلیم ته رومه خښ ولا دی سپورټ شریک ډېر غریب کورنۍ نه دونن ماشاءالله په ماډل سکول کې ای پی ایس کې سبق وی په وانا کې د تاسو یې کنه مطلب د ټریول الاونس کې سم ملا شوای دی ای د تاسو یې کنه مطلب ډېر شي نه د فاونډیشن او خسته دی په دغه لمبر د آرمی ول هم په دغه لمبر سپورټ ورکول غوړي میش دا وی کنه چې الله تعالی د تاسو یې کنه چې کیم خلق بونده کې دا واقعي تر شبي دی الله تعالی د تاسو یې کنه د مخه ژوند دې ته به تر کو خو یو خبره زبر تکړل غوړه چې همت مردا مدد خدا چې څومره تاسو کې همت وي خپل کوشش کوي دا لوس پلاول چې کیم څه دي کنه چې ډېر سم سړای ډېر خوشاله سړای ډېر درین سړای چې کله لوس پلاو کوي آ بدلی دی شي نو د مو خپل دا خواهش دی چې میش د خپل د بچی د پر ادم میش خپل کیم د قبایل چې څومره زنانا چې کیم په دغوار کې افیکټډ دي میش دا وی کنه چې الله تعالی د څه کنه د پر څه کنه د خیر ذریعہ جوړ کو او الله تعالی د میش یا عرفان الله جان غوندې یا د چکیم افسرون دي یا د منسترون دي دغه د متاکات ورکو چې د خپل خلک د خلک څنګه غریب ولست د ژغ هر وخت پورته کوي شي ایم پی ایس اب جرګا نیوز ته ټایم ورکول ډیر مننه ثانک یو ویری مچ ډیر مننه رحم خوش ولر ناظرین تاسو د عرفان الله جان خبره هم اوریدلې او دلته چې کوم
پیک 114 ایم پی ای او ډایرکټ چیرمن نصر الله خان خبرې مهم اوریدلې او موږ دا چې کوم منیسټر هشام نعیم الله خان دی هغه سره مو رابطه پوره کوشش وکړو خو هغه چونکه هلته خپل علاقې لکه مروته تلې دی هلته انټرنیټ سیستم مسله ای نو موږ پوره کوشش وکړو چې هغه هم په دې باندې موقف والو ځکه چې هغه ذمہ داری کې هم د هغه راځي چې مزدور خلکو دپاره هغه څه کړي دي نو انشاءالله موږ به پوره کوشش کوو چې یو ورځ هغه سره هم انټرویو ریکارډ کړو ناظرین دغه نن ورځ چې کومه ده دغه ډېره د اهمیت والا ده او جرګه نیوز چې کوم دی همیشه به دا داسې مظلوم خلکو آواز جوړیږي هغوی دپاره به آواز اوچته و کوم داسې خلک دی دولت چې لري هغه طاقت لري هغوی ته هم په کار دی چې مزدور خلکو دپاره هغه هم یوه حصه مختص کړي داسې سیول ګورنمنټ چې کوم دی هغوی ته په کار دی چې دغه خلک چې کوم دی دا متاثر خلک دی هغوی دپاره دوی هم اقدامات اوچت کړي داسې ملیټری سایډ باندې هم هغه کایلون کور دی دلته جی ایچ کیو چې کوم اتاریټیز دی هغوی ته هم په کار دی چې مزدور افراد چې کوم دی هغه چې کوم متاثر دی هغوی د دپاره هم څه وکړي خو د دې نه زیاته ضروري خبره دا ده چې کوم لینډ ماینز دي هلته په قبایلي اضلاع کې خصوصا په ساوت او په نارت وزیرستان کې چې هغه خلک ترې متاثر کیږي ما مخکې هم وویل په انټرو کې چې مزدور چې کله جوړ شي هغه په ریاست باندې هم بوج جوړ شي او په معاشره باندې هم بوج جوړ شي نو ښه سټریټیجي به دا وي چې موږ عام خلک چې کوم دي چې هغه مزدور نه وي هغه د مزدورولو نه مخکې بچ کړو نو دغه به بهترین حکمت عملي وي نو امید لرم چې اتاریټي چې کوم دي د دې لینډ ماینز دپاره به هم کوششونه وکړي نو وخت نه وخت به داسې علاقایي مسایل باندې زموږ پوره نظر وي امید لرم چې تاسو به زموږ دغه شو چې کومه ده او جرګه نیوز چې کوم کوششونه دي هغه به تاسو خوښ کړئ نو زموږ سره به پوره تعاون وکړئ زه عمر وزیر تاسو نه اجازت غواړم د خدای په امان.